अस्सलाम वालेकुम। डाउन सिंड्रोम څه ته وایي؟ डाउन सिंड्रोम या डाउन्स सिंड्रोम देता वाई چې کوم چا ډیسکور کړی دا غو پر نامه باندې دي. सिंड्रोम मतलब एक कलेक्शन ऑफ डिजीजेस या सिम्टम्स ऑफ डिजीजेस داسې کنډیشن دی. عموما به تاسو لیدلی یا به تاسو په بیولوژي بوکس کې ویلي چې کله سیل ډیویژن کول غواړي هغه د خپل دا رقم کروموسوم بجای داسې ډبل کرومېټډ والا یا دوه سیسټر کرومېټډز به لري داسې کروموسومز جوړ کړي ولې هغه ډوپلیکیشن کوي یا ریپلیکیشن وکړي نو په دې کې وړي ان ځایږي په دې کې دوه ډي ان ځایږي نو چې د دوه ډي ان لپاره دا رقم کروموسوم یې هغه چې بیا نیکسټ ډیویژن کوي نیکسټ سیل جوړوي نو هغه چې بیا د دې مثال دا موږ ته بظاهر سلور معلومیږي دا اته دانې کروموسوم دې څه جوړیږي سره کم دا به دوه ځای کېږي دا ته ډسجنکشن وایي صحیح. اچھا نو دا رقم سلور دانې ویني چې جوړ شو بعض اوقات معلومه نه ده چې څه وجه ده خو په جنټیک میوټیشن کې یا د کروموسومل میوټیشن کې داسې وسی چې هغه د کوم کروموسومز ماتیږي سره جلا کېږي د ډایاډس اموناډ جوړیږي پاکي پاټوسومز کې اټوسومز خو پیژنې دا ما په پریویس لیکچر کې درته ویلي دي هغه کې پیر نمبر 21 موږ سره خو 23 پیرز دی او 21 پیر باندې اکثره یو دانه کروموسوم زیات ولاړ شي زیات سره ولاړ شي یعنی چې کوم سره یو کروموسوم ولو دا رقم د ډایاډ په فارم کې نو هغه به موږ داسې ماتاوي یا نیچر به ماتاوي دا رقم به دوه دانې جین جوړېدل نو هغه نسی نان ډسجنکشن دی ته وایي هغه نسی سره جلا نو په دې وجه باندې یو دانه زیاتې شي نو پر یویشتمه جوړې کې چې یو دانه زیاتې شي دې په وجه موږ دې ته وایي ټرایسومي 21 ټرایسومي 21 یعنی پر پیر نمبر 21 باندې یو کروموسوم زیات نو چې زیات شي بیا چې کوم کوچنی د دې څخه پیدا شي د دې انټرکورس بعد مسله په کوچنی کې سره شي هغه به د ډاون سینډروم شکار چې د ډاون سینډروم شکار سو د پرسکریم باندې خو ته وینې دا کوچنی مخ د ګولې بیا آی کیو لیول کمزوري سترګې د سي شاته کې سوي رقمي زبې اکثره لږ وژدای اکثره راځتلې تی بلېدلې چې پر شونډه باندې پرته او د سي ګول وي مخ به د پیتی مطلب ګول دغه ګول خو د چمټاو مخ به د ډاون سینډروم چې دی علاج خو پرماننت نسته خو البته چې د ډاکټر له مسلسل بیا یې ریګولر د الک کې بس دوه قدر چې ته د فیملی تراپی وکړي لږ سپورټ کې لږ ډاکټر چیک اپ بیا د تقریبا نارمل بیهیو کوي. بل خبر دا ده چې دا ډاون سینډروم څه وخت راځي څه وخت چانس زیات کچیر ینګ فیمیلی 20 سے 25 سال پورې دا بچان راوړي یا 30 پورې د کې چانس ډیر کم لري یعنی پاته 100 کښینانو کې یو کښینای چانس لري چې دا ډاون سینډروم شکار شي. کچیر فیمیل ایجډ د 30 سال څخه ابو وي او بیا کښینان راوړي بیا د دې چانس یې زیاتېږي. کچیر دا فیمیل د 40 سال څخه اوښتي بیا هم کښینان راوړي بیا د دې چانس دومره زیات چې په هر 100 کې یو کښینای چانس لري په ټولو کښینانو کې چې هغه د ډاون سینډروم شکار یعنی کښینان راوړنګ په ینګ ایج کې فائدہ کوي ورنه بیا تاسو د ډاون سینډروم شکار کېدلی شئ.